सोच फिक्रुना توجه لگا سوچ فکرونه می مولیان دي خو خیالات می پیرنګیان دي و هم چې په جلسو کې یورپیان می دشمنان دي او په ډالر پسې کړيګم خپا خمي دیني مان دي یو وی زه راکړه په ډالر پسې کړيګم خپا خمي دیني مان دي او که یو وی زه راکړه جامې خوخ امریکایان دي او صدر سے مسلمان یم حج می کړي مسلمان یم حج می کړي نور بس کوم مکه کې مسلمان یم حج می کړي نور بس کوم مکه کې د خفګان خبره نه ده یو ارمان لرم پسله کې په ژوندونی پوره نشوه پس د مرګ داسې وکي په ژوندونی پوره نشوه ورته جانه پس د مرګ داسې وکي په ډالرو کې مې پټ کړي او بیا مې خښ کړي امریکا کې یو دوه منټه باخلم چې وګورم ما سره ایسار کړي نه وو ناڅاپي باندې اواز وکړو ما ایله مخ وخت ډېر پاتې دی لار د دهشتګر نیوله غړم د ازمري غواړي ناش لار د دهشتګر نیوله غړم د ازمري غواړي او وګو د ورانکارو لا یو چغه هیدري غواړي صدر صاحب بند چې د بدۍ د سمندر په یو مرکز کې کړي بند چې د بدۍ د سمندر په یو مرکز کې کړي دې راګیرولو لکه کور قلندري غواړي او څومره خیلخانې د شرپسندو سره لمبه کړلې څومره خیلخانې د شرپسندو سره لمبه کړلې څومره جنازې د خپلوانو را په اوږه کړلې او څومره بلحاظ نو یې وس په ظلم جبر کړل څومره خویندې میندې په ویر جړه اخته کړلې نو جوش د پښتاني غیرت ښوولی مو دنیا ته و جوش د پښتاني غیرت ښوولی مو دنیا ته و مونږ په دمه دمه هغه جذبې اوده کړلې او ګرم په دنیا د بېننګۍ بېحیایۍ بازار ګرم په دنیا د بېننګۍ بېحیایۍ بازار اړو نظر سترګې مو پټې په مزه کړلې او دا قومي دشمن د خزانو مالکانو ګورئ دا قومي دشمن د خزانو مالکانو ګورئ سزوانې بربادې د پوډرو په نشه کړلې او دا سیاسي ډلې ذمہوار د دې بدو دي دا سیاسي ډلې ذمہوار د دې بدو دي څومره قبیلې د یو بل سره خفه کړلې او خوب د غفلت پرې د لیونی سر راپورته کا لارې د نجات د نغاماتو په قبضه کړلې او اجازه به غواړم د یو غزلو دا غزلې بنګالیز دي لاندې دی وایي راټول شوي چې په خپله جنازه یو راټول شوي چې په خپله جنازه یو خو دا وجلي د چا په اجازه یو راټول شوي چې په خپله جنازه یو دا وجلي د چا په اجازه یو دا کاغه هغه چې ګوري رب د خیر کی کاغه هغه چې ګوري رب د خیر کی پوه شوي د طوفان په اندازه او ای ګلانو سبا ستاسو دا انجام دی ای ګلانو سبا ستاسو دا انجام دی مون خواره کړي او قبر په خاصه یو او نه بدلیږي د تقدیر په درشل ناوړي نه بدلیږي د تقدیر په درشل ناوړي ایثار شوي د تدبیر په دروازه یو او بخت غافله په ښکالو د غله پوه نشو بخت غافله په ښکالو د غله پوه نشو پوه شوي نو په هر انګازه یو او وخت چې تاب و توان د لیوني د ژوند وته تاب و توان د لیوني د ژوند وته په ظاهره خوشنما تر و تازه